بسم الله الرحمن الرحیم پاکستان کے افغان کڑوالو سره ناوړه چلند امریکا له پاکستانی حکومت سره غږیږي په پاکستان کې له افغان کڑوالو سره د ناوړه چلند راپورونو تر خپرېدو وروسته د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په دې اړه له پاکستانی حکومت سره د خبرو په حال کې دي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان نیټ پرایس پرون جمعه د مارچ په 3 ویلي دي چې په پاکستان کې له افغان کډوالو سره د چلند په اړه منظمې خبرې پیل کړې دي هغلی پرایس همداراز ویلي دي چې د نړۍ ټول هیوادونه له دې افغان کډوالو سره د نړیوالو اصولو له مخې چلند وکړي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت دا څرګندونې وروسته تر هغې کوي چې له 2 میاشتو راهیسې په پاکستان کې له افغان کډوالو سره د ناوړه چلند راپورونه ورکول کېږي د یادولو وړ ده چې اوس هم د پاکستان په بند خونو کې د ښځو او ماشومانو په ګډون سلګونه افغان کډوال بندیان دي چې ډېرو یې تر سختو شکنجو لاندې ژوند هم له لاسه ورکړی دی ویل کېږي د پاکستان په بندخونو کې هغه افغانان هم شته چې په قانوني اسنادو دغه هېواد ته تللي دي دا وزموږ چمتو شوي ویډیو تر بیا ښه وخت ښې چارې